اول خو غونډو ته سلام دی. ډاکټر ناصر حبیب ایو ملکنډ ستاسو په خدمت کې حاضر یو. د نن د پروګرام بلکې یو سمال ایونټس نامه مونږ ورکړې ده د پاره د دې چې د هوب کالج اینوال اگزام ریزلټ آؤټ شوی دی. دوی کې زمونږ ځینې سټوډنټان دي چې هغه په ټاپ پوزیشن راغلي دي او د بکی هم چې دا نه دی چې دا کوم نور بکی سټوډنټان دي دا په کوم لیول باندې دي. ایوري سټوډنټ خپل ایفرټ ظاهر کړی دی او غونډو سټوډنټان ته زما سایډ نه مبارکي ده. دا د ستاسو په خوشۍ کې ستاسو د خوشحالۍ دپاره ستاسو د حوصلې زیاتولو دپاره مونږ یو ګیټ ټوګیدر کړی دی په خپلو کې د خپلو سټوډنټانو سره. چونکې انشاءالله امید دی او زما د میډیا والا ملګري یاران دوستان د هغې دپاره هم د یو د خوشحالۍ پیغام دی چې د دې د هوب کالج د واړه واړه ایونټس چې دي دا مونږ د خپل د ملاکنډ د کمیونټي د خلکو دپاره یو د دوی هم د حوصلې زیاتولو کوشش کوو چې هغه هم راشي او هغه هم د خپلو خپلو تعلیمونو کې هغه خپلې حصے واخلي کامیابۍ سیر ته لاړ شي. او انشاءالله دا پروګرام نن ورکوټې د دې نه بل غټ پروګرام بیا زموږ تعبیر شادي حال کې کیږي. هلته کوي به د هوب کالج والا چې څومره اولډ سټوډنټ دي نیو سټوډنټ دي مونږ د کوم نوي سټوډنټان چې راغلي د هغې دپاره هم یو ورکوټې غوندې پیغام دی چې دا د ستاسو کوم سینیئر سټوډنټس دي دا د هغې د خوشحالۍ دپاره مونږ کله کیک په شکل کې کله د ستاسو ته د کپونو په شکل کې په مختلف قسمونو کې به مونږ راځو د ستاسو د حوصلې دپاره د ستاسو د تعلیم د مخکې کولو دپاره به مونږ همیشه خدمت یو. زما یقین دی د ټوټل کریډټ چې دی دا زمونږ ډاکټر ناصر حسین ته ځکه ځي چې دا د دوی یو خو سټاف دی د دوی سر دی د دوی ټیچر دی او هغه که دوی نن نمبر زیات اخلي نو دوی پسې د چا زور د چا طاقت شته د مور پر دعاګانې دي او د سر د خپل د ټیچینګ هغه خپل حق فریضه چې دی هغه دوی ته ادا کړله او دوی هم دغه خپل محنتونه وکړل. هغه ویل ان ټایم باندې راغلي دي کالج یې اټینډ کړی دی کلاسونه اټینډ کړی دي د هغې نه بعد بیا دوی ریزلټونو کې ښه نمبر اخیستی دي. ایټ د اینډ باندې میسج نه اوږدېدل غواړم غونډو سید ته زما سید نه بیا مبارکي او ډېر ډېره مبارکي او مبارکي خالي تاسو ته نه دي ستاسو مور پلار ته ځکه چې د هغې هم په دې کې ډېر غټ رول دی. زمونږ فرسټ ایئر ټول سټوډنټانو ته مبارکي وایم او دا خوشحالي مبارکي تاسو ته ستاسو فیملیز ته مور پلار ته زمونږ چې څونه سټاف ته ټیچر دي هغوی ټولو ته ډېر ډېر مبارکي. بل څومره سټوډنټ چې پوزیشن اخیستی دی هغوی ټولو ته خاص کر چا چې پوزیشن نه دی اخیستی د هغې مطلب دا نه دی چې ګنې تاسو نه پوهیږئ. بار بار تاسو ته به نوې نوې اپرچونیټي راځي د هغې نه تاسو پیدا واخلئ. نیکسټ ټایم دا کوشش وکړئ چې نن دې سټوډنټ پوزیشن اخیستی دی چې روان ټایم کې زما له دې نه ښه پوزیشن او دا پوزیشن د دې دپاره نه. اکثر زه تاسو په کلاس کې هم دا خبره کوم چې ما په خپل ژوند کې هیڅ کله ونه لیدل یو مریض دا تپوس نه کوي چې تپس راغلی سیکنډ کتل راغلی هغه ستا قابلیت ګوري ستا انسانیت ګوري ستا اخلاق ګوري ستا پوهه ګوري نو ځان داسې پوهه کوي داسې ځان کوي چې یو پیشنټ ته سیټیسفاید کولی شي ستا په کمیونټي کې ستاسو په کور کې په خاندان کې خلک ستاسو نه مطمئنی او خوشحاله. صحیح ده خبره ډېر نه اوږده ټایم شارټ دی. زموږ سره چې کم پوزیشنز دي درې کیټګری کې دي. یو خدا دا سر چې کم ډیسټریکټ ګروپونه اغستې او هسپتال لپاره او دا سټوډنټان تللی دي په ټیچ کې درګۍ کې کم دي کلینیکل کړی دی نو په هغه بیس باندې سر په مختلفو موقعو باندې سټوډنټ چې کم دی لیکچر ورکړی دی هلته کې هغوی اگزامین کړی دي تپوسونه کړی دي دې باندې یو هغه اسسمنټ دی د هغوی لپاره چې کم ټاپ ټین دي هغه سټوډنټانو ته. او دویم نمبر چې کم زمونږ دلته انټرنل کم منتھلی ټیسټونه ستاسو شوي دي اوورال ستاسو پوزیشن دی نو هغه سټوډنټانو لپاره. او دریم نمبر چې کم ګورنمنټ ریزلټ راغلی دی چې کم ایل ایچ وی او سیم ڈبلیو سټوډنټان دي نو دا هغوی چې کم ټاپ 10 ریزلټ دی دا هغوی باندې موږ هغوی ته سرټیفیکیټ ورکو. صحیح شو نو نمبر 1 زه شروع کوم چې کم ډاکټر ناصر حبیب صاحب سٹارټ اخیستی و.
زهاب کالج سټوډنټ يم زمونږ انکم ګیدرنګ چنن سباره کې دی زمونږ د فرست ایئر رزلټ دی الحمدلله زمونږ ټول کالج والے ډیر ښه مارکس اخیستي دي ز خپل ټیچرز ډیر زیات شکر گزار یم او اسپیشل خپل پیرنټس چې هغوی مونږ سره دومره سټرګل وکړ او زمونږ ټیچرز زه ډیر زیات انسپایر یم چې هغوی مونږ سره دومره محنت وکړ او مونږ یې څه کول قابل کړو ته او ما ملاکنډ ډیویژن کې ټاپ کړی دی زبا دینا بعد چې د خپل آر ټیچرز شکریا ادا کوم اور خپل پیرنټس شکریا به ادا کوم چې هغه زموږ سره دمر سپورټ او کوم باندې دمر ټرسټ او موږ دمر مخه تر اغلو دینا علاوه بزه د خپل ټول آر پیرنټس ته پیغام ورکوم چې خپل سبق وایي مخه ته په تعلیم جار ساتي او خپل مور پلار یقین چې دغه مطمئن سات او زه د دلتا هوپ کالج کې الیس وکوم فرست اپال خو خپل پر نایب لا کانګریټس وایم چې هغه منا کړ دې سټیک ټاپ کړي دې داغه نه پس موږ د خپل کالج د ټول سټاف ته ټینګ سوایم سپیشلی ډاکټر ناصر حبیب سر ته او ډاکټر ناصر حسین سر ته چې هغه موږ لړې راه سره را کړی دا دې کالج د راتو نو مخکې موږ هیڅ سم نو چې هغه ملکن ډیویژن ټاپ کړي دې موږ هوپ کالج د هوپ کالج د ټیچرانو ډیر زیات شکریا ادا کوم چې هغه موږ سره دمره مهنت دمره لګن سره موږ ته کار کوي او موږ آزادی شکریا ادا کوم چې هغه زموږ سره دومره محنت وکړ هغه د محنت په وجه سره نن زموږ کالج په ټاپ سره راغلی نن زموږ دا ګیدرینګ چې دی نو دا زموږ د انوال اگزام د ریزلټ باره کې دی کوم چې زموږ د پټول ډیسټریکټ کې ډېر ښکلی ریزلټ راغلی مارکس ډېر ښه راغلی دي زو اسپیشلی زه نایاب ته کانګریټس کوم چې د ډېر ښکلی مارکس راغلی دي